بیا کلار نخ کاری دارنګ د کب میاشتې له اولې نیټې نه تر اوسه له بده مرغه په هېواد کې شل کسان شهیدان شوي او څوارلس کسه هم زخمیان شوي دي د واورې او بارانونو له امله او څلور سوه دوه پنځوس کورونه په کلي او جزي توګه ویجاړ شوي دي او پنځه زره دوه سوه درې پنځوس څاروي هم تلف شوي دي دیگه به جز از خدا هیچ کسی کمکگر ما نداریم. دیگه چون بسیار وضعیت سختی را تیر میکنیم. آب هوای باران برف آب میکنیم لباس میشوییم برف آب میکنیم ظرف میشوییم.